ستاسو رول یوسف ستاسو د پاره ما دا چینل کول غړلې ستاسو د پاره چې تاسو سرګم از د کول غواړي یا سې د کول غواړي ستاسو د پاره بده کوشش کوم پر مهنت پکوم تاسو دا چینل سبسکرایب کړئ لاول نمبر خو تاسو رباب از د کوی رباب از د کول د پاره به تارنه پیجندل غواړي دا غي د پاره بیا سور یو لازمی شی دی تاسو سور از د کوی تاسو رباب خو غواړي تاسو سور نه یاد وکړه تاسو ډیر خراب وګورئ خو تاسو رباب په تاسو پیکلېږي لاول نمبر تا دیا چې دی دی ته غټو وي دی ته بم وي دی ته زو وي دا غټ په تاسو د خپل دماغ نه لګوي دا غټ تاسو د خپل دماغ مو نه لګول تاسو دماغ دا سیو فا بیا به دې سره دا لاول نه شاتار دی ته شاتار وي دا شاتار ولګو دا ولګي بیا به تاسو د درې می پر دینه والا دا پینځم پرده په تاسو والے دی گانا شروع ہو گئی تھا گانا بچے بستا سدا سی آواز سے گیم بتا سو گیا ماں یعنی بم تار ہوئی دویم بچے بستا سدائی درم بستا سدائی سلورم بیا دائی پینزم بیا زیری شپگم بیا بنزیری وم بیا دائی سور بدل کرو بند پارا بیا بتا سا سو پینزا ما پر دائی دا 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 دے دے دا پارا دا با کوزی ہے دا با چوتی ہے بیا پسی با پسی دا بم تار دے دلتی با بن رہ جی بیا با دا رہ جی یعنی دا بیا دا بیا کولا و زیر بیا بن زیر بیا کولا گوٹی سر مان زیر دا استاز سور تاسو رباب سوري زده کوي مخکې وډوګانې به انشاء الله تعالی تاسو لپاره سرګم سکلونه لاپونه دا در کومه انشاء الله تعالی تاسو به ډېر رباب زده کوي او السلام.